سلام درته وای یار پسوله کې بوتي و نه چینه ته مو چې ته ورور وای وادي ورېدا او الکس درته سلام وای ولی الګ دې کې نه الکس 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 دا مور دې سره راغستا دې خوش نوري ولی دا زړه نه ساحل هغه ما ته وایي چې ستا باندې دوره دا خبرې بدې لګي نو ته دا ریکوست ولی والله دوستانو بس بسم الله الرحمن الرحيم.